الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فستيج باندي ناس كاغت لغزل شمال فستيج ناس مرگري دا منغا دا ايگيگانو شيرا صدر دا دول تنزيمونو کم چهی سرا ممبران دی دا ایب کا دلی جنسیتی شاید علی خان صاحب دا منغا دا دول تنزيمونو قائدین تمام اغتنار تمام شران کشران امزولی کلرکان کلاس فور دا ڈی سی ایس سٹاف زمان دا سیکھتی یونین کونسل سٹاف کلرکان مخامخ استادان صاحبان او زمان کلاس فور رونو اور طولو مرگرو تا پر جمع سلام استاد سے زیادہ کو ما ایسی ساش بھی تو گئے مرگرو تاویلیو چیرا زمان دا کم تحریک چی شروع شوی دی دو دیکی دا تموانو دا کورسے او دا سیزونا بسپری دی دلتا بولو نام دا بودی بود او خبر بندو و بیا بدی رو تو دا تحریک شروع دو تحریک نو رو خرچے با کیے گی مخی بندو خودتا استدا خبر کوما چی دا من کا دی ملکرو پخپل سپیچ کی دادی خبروں کے سنگا چی جنرل سیکرٹری سے شاہد صاحب خبروں کا چی پا مختلف سٹیجز باندھے ابھی تاسو دم پہ انٹرویو باندھے خبروں کا نو زما کچا دیسی سر سکار نشتا چی موجودہ حکومت دا فوج سر پا جنگل کا پجولے کے ناستے زمان دیس رکار نشتا چی دا روان حکومت پا دا چاوی زمان تیز رسکار نشتا چی دا اس کو مقومت تی نو چی سیاسی ازائم لارو چی دیدی درشی نا یہ داوی دو داستا پا مزاک مزاک کی دیر دا مطلب خبر ہوتا برونو کنستری خبر کلے دا قربانو خبر کلے دا نورتا دا وطو خبر کلے دا خبر حق دا غستو خبر کلے یو جنگ و مختصر خبرات کو چیز سکل ایک توانا تر دبائش دا پوری چیز آنر کم حالات یا زبین ما چیز دری میں اشتی پس کم حالات سخ را روان دی دا دنیا نا دا پاکستان دا سیاست و دا دی ملازمین پا تاریخ کی بدور بدترین دور تا سنی دی دنیا نبی ہوئی لے او دا راستون کے نسل دا با من ماف تی کی چیز تاسو دا دی ظالم حکومت خلاف ولی نوی روتی حکمل آواز ولی نوچ رو دا خبل اوہدو دا خبل ذات تانا دا تسکین دا بارا سیاست لکو خبا نرم دا بشری دا گیگا بشری مستازار و صاحبہ و لور کردا او دا دی سبی غرغ تنزیمون پا یکی ممبران دی او اصر روان دی انشاءاللہ مخی بکی دو روستے بکی ہم ایمان دی دا موازا خو کچری سوک اس پا دی وقتیم دا ملازمین بس اس سودا کی یا خپل زان زما زما کی نو دا دا سر نک پکلار کی دا وقت اتحاد و اتفاق کی خو دا سیوم نشی کی دی چیو سرین پا کور کے ناس دی حقل دا سرویس دا بیتے شوی بی خو اگر زما دا حاضر سرویس ملازمین و دا جلسی دا درمی دا مذاکراتو او دا غی طول پاور پا صرف یو کور کی دن نداری چیزا سوالا با مکی گا ما پسی نازے او لو تاسو بیش سکر میں اختیار میں آگئے تاو خلاسی بشر منظور دی زوابا چیزا من دا دی پاندار یا دا دی اگی گا مشری